د ټول ناول خو ای زما خو ګو دوستانو ستړي مشي ان شاء الله تاسو ټول به زه خوشاله ما خفه نشي په ورځ د چهارشنبه چې زه پیدا شوم نو پړینګ په جاړه شوم مور مې څه ویل چې بچی ته به ډاکټر جوړیږي پلار مې راغو په مخ یې سپېړه ورکړه وی نه به دا به د عوام خدمت ته پارکټر جوړیږي تاسو یقین په الله وکئ هله تاسو خوشحاله بال لري ستاسو د مشروالۍ لاس یا لاس زموږ په سر لري نن خو داسې مشاعره ده ډېر وخت پس داسې کېناستمه کم شی چې راتلو هم رانه هېر شو نو دومره خوند یې راکړو فیغوري صاحب زموږ محترم مشر زموږ سر سترګي الله دا ټول عمره بال لري زه یو کامیډي فنکار یم ډېر خلک ماته وایي چې ته څه کار کوې زه ورته وایم صاحب چې ځان پورې خلک خندوم ځان پورې خلک خندوم نو بل خوشحالوم کنه نو زما ټوکې ټکارې که کومه سندرې کومه ټپۍ دا صرف د زړه خوشحالۍ او مینې محبت سره تړلې دی الله یې تاسو ټوله بد لري شعر خو شعر په نوم شعر ما له نه راځي هله کوزي صاحب سره یو ځل لاړم دغه شیانې ښایسته مشاعره وه بس ناست وم سوچ مې کول نو ما زړه کې دا ویل که زه چې راپاس ولم زه به په دې سټېټ باندې څه ویم ډېر ښایسته ښایسته شعرونه خلکو ویله نو بس اچانک پکې یو کس ویل چې مڼه اوس ډاکټر غلام محمد شینواری راځي هغه اخسري منګی او دا به م تاسو ته یو شعر وایي صاحب اسټیل لاړم یو نیمه ګنټه خو اینګ کومه صاحبه ما له خدای اوس ویمه زه خو کامیډي فنکار یم او زه الکوزي صاحب دغه راوغوښتمه شعر دپاره خو مونږ شینواری یو صاحب او زموږ په دې شینوارو کې ډېره سادګي ده که کله تاسو پېښور ته پنجاب علاقې ته لاړ شئ هلته په ګاډو لیکلي توسي لنج او ساړي خیر د فارسي خپل شعرونه د پښتو خپل دي مال راشه نن دینه کار والا مزم یو شیر وایم ټولو خلکو لیر شاد دیر شاد مال سترګې د اشنا په ما خوږی لګي مال سترګې د اشنا په ما خوږی لګي ابله ته مخکې مو وایه کنه مال بریک سره مډبري شاري لګي بیا مې یو بل شیر وایم مال کوشا کلینډرا او سټیرونه ډبوا کوشا کلینډرا او سټیرونه ډبوا سبا به ډریور شي بیا ګیرونه بدلوه نو الله یې تاسو خوشحاله بل لري د تعلیم باره کې دا تصرف یو خبر کوم چې په دنیا کې د مور او پلار عزت په کار دی صاحب او تعلیم ډیر ضروری دی تعلیم او د نه تعلیم د دومره خسته مشان چې غیر وشتمه شعرونه ویل شو وسومه خبرې وشوې نو دا ټوله وجه د تعلیم ده په الله یقین وکړئ صاحب چې کم سړي تعلیم نه وي د هغې مثال د ړوند دي کله چې تاسو بار موږ ته لاړ شئ د چا تعلیم نه وي نو هغه ټایم کې وي زموږ هغه سوی چې اور پې بري هلکوزي صاحب سره لاړم هالینډ ته نو زه کوزه پښتونخوا کې اوسېدم نو د هالینډ دوبای شارجه مسکت یونان ملیشیا قطر دې کې به مونږ شوګانې کولې زه به اکثر کمپیرنګ دپاره بوتلم نو ما به خاکم کوله کمپیرنګ به مې کول هنرمندان به مې راغوښته نو هلته داسې چلو صاحب د تعلیم باره کې خبره کوم مونږ یې هوټل ته لاړو په هوټل کې مو ډوډۍ وخوړه یاره محترم نو شینه خو ډېر زیات خو غوښه په مونږ باندې ډېره خوږه ولګېده نو ما دې خپل ملګرو ته وویل چې زه دې هوټل والا نه پوښتنه کومه چې دا غوښه د څه شي وه یعنې موږ له داسې خوند راکړو لکه زموږ مارکو قدیم روش اوس هوټل والا ته سوچ کومه چې دته زه په انګریزۍ کې وایم ماله خو شپاړس ژبې راځي صاحبه شپاړسم مې تعلیم دی یو شمې ملکونه کتري صاحبه او نن لږ بغیر شډونه دا خبر کومه چې ډاکټر غلام محمد شینواری اخسري منګي باندې مشهور یم صاحبه په الله یقین وکړئ یو سندره مې شینوارو باره کې ویلې وه چې په هغې باندې ما یو ویشت ملکونه وکاته او که دا اخسري منګی ما ویلی نه وي نو خدای کې زه چا دروانډۍ لم بولی وی نو الله دې تاسو آباد لري صاحب اوس مې سوچ کومه چې دې هوټل والا پوښتنه وکړمه چې دا غوښه د څه شي ده هلکوزي صاحب ته ویم دلته کومه ژبه ده په هالینډ کې چا به عربي ویله چا به د هند ژبه کوله خو سه مل راشه د انګلش نه شروع شه اوس غوښه مې راواخېسته او هوټل والا ته ویم چې اسکیوز می ماسیسکن پراپ ان د فور لیس ان د سپیشل چکن ما ته نو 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 وی دا چکن نه دی د شر غوښه نه ده مال ښه بیا مو ته په عربۍ کې وویل چې المشکلات تحلق انه احمل شرقیه صاحب په عربۍ باندې پوه نه شو مال څه کومه ژبه په شی زبان کې مې وتلې ما راشه د خدای زبان دی کې دلته څوک راغلی په شی کې مې ته ما ای به بول موړ کې ای ای یعنې مومون ای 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 صاحب په شی باندې پوه نه شو دا د کوچیانو ژبه زما ډېره خوښه ده لکوزي ته ویم ملګوره د کوچیان خپله ژبه ده شینوارو خپله ده د پیریدیانو خپله ده ملګرو زه کوچیانو ژبه غوښه ده چی وي نو مال څوک خفه نه شي که نه زما خو د کوچیانو ژبه خوښه ده صاحب مونږ صاحب په کوزه پښتونخوا کې اوسېدو او شرطوي راځه جلسه ده ولي خان صاحب راغلی زمونږ د عوامي نېشنل پارټۍ
ځان سره بوتلم صاحب په باړه کې جلسه وا نو په باړه کې خټول د پیردو ژبه ده او پیردو شینواری او دا کلی کې څومره غریزه علاقه ده ژبه زما ډیره خوښه ده اصولي خان صاحب لګی دی سټیټ د پازا چې زما رونو زه به دا سرکونه پاخه کړم زه به برکونه راولم او د باړې سپینګیری خلکو هر سړي سره به ټوپه کړم او دروزو خولې به سر کړې وه یو پکې راپاڅېد وی عوامي نیشنل پولټي خلکو چیغې کړې چې زنده باد بیا یو بل کس راپاڅېد وی ولی خان بیا خلکو چیغې کړې چې زنده باد یو دریم کس راوچت شو ما ته چې لر شاوړي کیا وایي زه د میک نه لر کړم وایي ته روکړه دا ګوډګوډو میک ته ګوډګوډو ویلو وایي ته روکړه دا ګوډګوډو اوس یې میک د مانه واخېستو وایي ډېره موده پس مې خوشحالي په کور راغلې ده او چې تغله چې رانغله جنازې لهمې بیا مارڅه میک یې راکړو نو دا دریم کس راپاڅېد صاحب یو وی ولی خان زنده باز بل وی عوامي نیشنل پلټي زنده باز دا دریم چې راپاڅېد د زړه کې ویل راشه ته د غفار خان یاد کړه دی چې څنګه د غفار خان غا کوي دا نوم تېر شو نو چې نوم تېر شو دی څه وایي وایي شي هغه اپلورې ولای تاسو په لري خاصې په دمو سبا دی دی غریزه لکه کې خټر مطلب زمونږ شینوار کوم سادهګیدار چې سادهګی دا زمونږ یو شینوار راغلی سبا کابل ته پاول زل باندې ته نن به دکان ته ولاړو نن به ډوډۍ پخولې دا وته ګوري ګوري هغه خپل ډوډۍ پخې اخر کې وتی ماما مور د چشو شو ډوډۍ پخپله پخې وی مور د چشو شو ډوډۍ پخپله پخې ګورې ته چا ودل بوتل مسیبا بس وسارو سره راځي ستړي مشه ته کې او ډاکټر غلام واج ایې به مول مول هېری ګېلې مخ خلکو ته مول دا سوي وې دا تا ته ستړي مشه کې سبا وسارو سره راځي او ماته وشه شابه استاد دا سیل شروع کا وادو مزه خو سید محمد استاد سره نواب کاکا سره راغلی یم میلمه یم بیا چې 250 سندرې وي زه بیا ودرېږم یو څو خبرې کوم خلکو ته لکه زه کامیډي فنکار یم کامیډي خو هغوی نه پېژندل بیا وایي شب دا پروګرام شروع کړه مال وروره ما انسی ما وویل چې ځان ته خلاص کړم اوس د شپې یو بجه ده مال وروره تا چې موږ تر څو پورې د برک لین نه راکړې دا تبله ده باجه ده رباب دی دا سپیکرې دي ساؤنډ سیسټم دی دا په موږ څه شي باندې لګوو موږ له اول د برک انتظام وکړه ایو ما دوی ادا ته برق ضرورت دی مالا یوړو کې جنریټر راوړو سبا یاره بس دلته ماشوم نشه خدای شي لگا د چیو ترماس دلته دغه کې خدای سبا جنریټر وېدا جنریټر چالان کې او شابه دا برقی سیستم شروع کړي اوس ار سړی زیو سبا جنریټر نه پړې نه سي جنریټر قسم کړه چې نن ما چالان نه کړي یو پینځه ویش کسان پستړي جو سبا دګ یو پهلوان راغی غټو ډیر زیات سیبا وګړه کې دا جنریټر څه چالان کم ما راشه ته چالان کم مال پینځیش کسان پستړي شو هغه چالان نکو پهلوان رالو سیبا جنریټر ته پاسه خپکی خو دا خو چې څنګه پړی تلاس واچولو جنریټر الته پاتې شو پړی تلاس کې بوډ راویس ټول شپه مې همدا ستیر کا الله دې تاسو خوشاله بل لري ما سره دومره کامیډي دا کو زه سبا پورې لګیم هم زما کامیډي ختمي کینه او مشانم راغی نور مرګری بم پاتې نو الله دې تاسو خوشاله آباد او کامیاب لري دا ځینې منګیا سه بډیر ماته وي دا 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 سه بده شلو چې داوود خان بچي و زما 15 کال عمر او پاچینو له سواله کې خپل پلار ته دکانداري کوله زما یو تر ورو سه په تنګي کې وسګي نو موږ په خور دلاړو یو میاشم تیر کړ چې واپس راغله ما الته مې یو پنجابۍ غانس د کړې و نو زه زاترو په مخ کې لګیم خدای ما ته مشه پته نه و چې ترور مینا ته ولاړه ده اوس راوته مې 12 او پرګیو داسې بوټي موټي ځان سره لګیم دنیا دې پیار ملي کوئی دلدار ملي حق مل شان بر سات دا دل نی نی وال ملي کوئی دلدار ملي ہے سا کوئی ملاقات دا ته لوټی لے جوان لا لوټی لے جوالو او دا ترور ته شاته ولاړه ما ته چا خپل وراره دا څه پر سوغه گای خو چې سم سندروي مال کوم سندروي هم ضروري یو نه سفیر ته پکړه شو ساده کی وي اخ سری منګای منګوټای خوري یخ ده دا منګای منګوټای سه ودانن نه اتویش کله مخې دا سندره ما اول په هلند کې شو کې کړي و نو ما وویل چې زه د شینوارو د پیردو د کوچانو دومره عزت قدر کوم چې زما دا غریزه لکه خوخه د دې جبه مې خوخه ده خو ما په کې دا خبر وکړ چې زمونږ په شینوارو د غریزه لکه کې څومره خلک دي په دوی کې دومره پوخ حیا ستر عزت دی چې کله وادي د سلور وړ کلو وړ کې په دننه په زنانو کې نه پرېږدي
خدا زما د ترور واده زپ کې ورنه وتم د خبرې مطلب مې دا شي واړه نه بریدي دننه په خزو کې اوس دا سندره شروع وا اخساري منګای مونګوټای خوري اخده دا منګای مونګوټای سبه پوخه خو نه غریبي خزل نګاره ولا بډډ بډنم بډډ بډنم بډنم نو بزیولې دا چورنه ته ماته وی چې آی خلای دا وړو کای ځواني مرکړه خوري اخسری منګای منګوټای چې په دې خزو کې دن نه ته شای کړې نه خوري اخسری منګ بسبا خدای ما بل راځم زی سبا پسندره کې پوي کما یو عدل لړم سبا نظم پښتنو کې دا تبله باجا رباب مشهور دی دا گردیز پکتیا خوست دا علاقے کی ہلتا وہ دن گیا اکثر ڈولو نہیں سیابا نو بس سیابا یہ سری ڈول ہو گول اس لگے دے بٹ دے دے بٹ دن بٹ دے دے بٹ دن یہ کسرا ہوئے نام ورکو نو اول پا کلارا ڈول ہو گئی بٹ دے دے بٹ دے دے بٹ دن سنگ اینام ہوا خجو بٹ دے بٹ دے دے بٹ دے بٹ دے دے بٹ دا ڈولی تیز کو سیابا چھ ڈولی سنگ تیز کو زنزلہ شوا چ زنزله شو واده ولا منډه کې دي ټول خلکو غرواله دي ټول سره ټول ډېر غړو دامه په دروازه سي ورغه سي او دا ټولې د دروازه کې ونه خوتو خلکو ته وی راشه اخلاص مکه سره د ثبوت ونی ولا مو دي د کمنډري جناب محترم ماول چې زما شپړسم تعلیم دي دوی جبي راځي سي بګنه په دوی جبو کې شپاره جبو کې تاسو مانه پښتنه کولی کوي نو زه جواب درکور شم مګری کمنډري ا دغه منګ وړو وړو پاکستان کې بہ سیدھو ہلتا صاحب نو کرکٹ سے شروع شو ہلتا اردو کی کمنٹری وا نو ہلتا جب کمنٹری وا بس بل جن سار کیا اس کے تخائے خلاف جار پاکستان کا معیاری اسکور تین کھلاڑوں کے انسان پر پاکستان کا معیاری اسکور 212 ہو گئے مگر جود میداد چھکے مارنے کے لیے پوچھ کرتا پارنا دا اردو ہے صاحبہ دا اردو لاڑا انگلینڈ تھا ہلتا میچ پہ انگریزی کی شروع شو And this is Kim from the World Innings. And Pakistan has all the Zagreb picks from the lovely shot. And picks are from the World Innings. There's a four ends. دا انگریزی صاحب افغانستان ته راغله افغانستان کې لکه د تعلیم کمه او دو پکې انگریزی کې پښتو کړهګه دلته چې کله افغانستان کې میچ ګوري او په انگریزی کې کمنټری نو دو پکې پښتو کړهګه دلته وو اډوایز اس کې پرابلم د ول ان د لابلی شارټ افیکس ان پرون ان د شپګیزا هلاګه شي واز ا ماستر او زما مشر دی جام نو په انګریزي کې شپږیزه کم دین رااله سبا انګریزي ختم شو پرته مش پښتو ته واړلو ډیر پزړه پورې سات هر سمیلا شینواری سمیلا شینواری ډیر پزړه پورې شات دوه منډه سره درې کسان وسو زید زاریان شو سبا ځا کسان څنګه وسو زید دلته اوټ تک سوزول وای مالکو چې تا ګرون کې اورو لګیدو سبا ز پخپلم شینوار هم دا چینو رسواله زما شینوار جو بډیره خوخه ده بل په شینوار سبا ماته واډ ملاو دی لکه چې ما خبرو کو صاحب چې یو ملکونه مې کتلي په خدای یقین کو صاحب دا صرف د شینوارو وجه ده نو د شینوارو په ژبه کې ما ویل چې کمنټري وای خلکو به خندل او ډېر به خلکو خوخوله شینوارې څنګه کمنټري کوي آی خلا او دې سپارې کلام چې غونډس کا لاس کې ده او داسې منډ را وی لګا جونګای کا چر مخامخ ټپی والا ولاړ دی بیٹ ته ټپی وای کنه مخامخ ټپی والا ولاړ دی ټپی د غونډس کا خلاص او موږ له خفي پر غونډس کا موږ له پوری ټپی ته واټولا او لاړ غونډس کې ټپی والا پوری پټس کا واړول لاړ غونډس کا علامه بال راسی په ډیر باندې خو خوشاله اسی شنوار دی رات کړه زه دې مارکو لغنی خو لډیر زم راځم یو ورځ مې مخ ډیر غټ او جامت مو کړ چې څنګه دکان نه وروتم یو جزه برته چای مخ لګه خرنه چې ګیډه ورخه دا زلتل ما لک نا جوړو ما مخ میډیر نره وډو کیو ما آی او جزه برتی چای مخ لګه زور پنځو سای د زمنګ تورخم ته یو دوه افریدان راغلی په اصل لوندی کوتل لا سپیر پارت سامان یې خښتو نو ډیر ګرځیدلی یوم یوم مرګره ته کې شو ایوم مرګره بل ته چې تر پر زخه خو له چې ته کې شوم لګي وب به وڅخم او ته مخامخ دکان لورشه نو په تورخم کې یو وخت کې دا کار وسه بچي د دکان مخه د پلاستیکي بوشکی خوي پاکي خور تیل پټرول او ډیزل نو دی یو غټ کټوره راخښ دی 2 لیټر ډیزل اسکلی دی اوس نشه دی روډ د پاسه ولار دی او درشکی پیخې کې خپل مرګره پر هغه وته تر پر څه چل در باندې وشو دا وته پونک چې د کور نه کی وته څه چل در باندې شو بس وی د کور نه کی ډیزل مسخلی او کو دی کا دره خپل چې شټوټه ګم اشینوار کوم سیبه دا ماشوم جوړولو
ایو شنوارا توی ده ده سر شهری سیبا دا دی یوینی می میشته ماشوم دی دا چی جاری سنگ غا کیو دی که کو فرزی که و تی چیچکه وی منگو تا ورکه یو ورکه سو که تا ماشوم وی نو زمان دی شنوارو زرانو پاقی که چه ماشوم پروتی او دی کل جاری پا کلا را کلا را کنه میرم ناستی نو دا ماشوم دا جاری او دا ماشوم چه تیز تیز جاری سیبا او یک دم بیا مورو لچوشنی پا خلکی ورکی نو دا گیر در دا جاره دا بس خلينا ما بلش يلا زين زين